عندنا النشرة، النشرة نشرة ستوي نشرة د یو چانا د جادو د ریکولو ته ویل کیږي. دا په دوه ډوله ده. لومړی جایز طریقه هغه داسې چې په شرعي طریقې سره جادو له منځه یوسي، لکه شرعي دمونه، مباح درمل خوړل، شات څښل یا حجامه کول یا د الله تعالی نه دعا کول. دا یوه شرعي طریقې سره جادو لرې کول دي. دویمه ناروا طریقې سره جادو لرې کول هغه داسې چې جادو د جادو په واسطه لرې کړي. له رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه د دې کار په هکله پوښتنه وشوه. هغه مبارک وویل دا د شیطان کار دی. کومک داسې علما پیدا کړو چې په جادو کولو سره د جادو لرې کولو فتوا ورکوي، موږ به څه کوو؟ موږ به وایو چې دا فتوا د قرآن کریم او حدیث او د صحابه کرامو او د سلف و صالحینو په خلاف فتوا ده. دې سره جادوګران پیاوړي کیږي او په قرآن کریم باندې شفا حاصلول ختمیږي. او الله تعالی فرمایي فيه شفاء للناس، پدې کې د خلکو لپاره شفا ده. په جادو سره علاج کول تاسو د کفر لوري ته بوزي، ځکه چې کله تاسو جادوګر ته لاړ شئ هغه ستاسو لپاره هیڅ شی نشي کولی، تر هغه چې جادوګر او ناروغ دواړه شیطان ته په هغه څه نږدې نشي چې شیطان یې خوښوي، بیا به یې جادو له منځه ځي. پر ځای د دې چې ستانه جادو لرې کړي، هغه ستا لپاره نوی جادو جوړوي او ممکن ده چې په تا جادو نوي شوی، ځکه چې ډېری خلک په دې ورځو کې یوازې وسوسې لري، جادو نه وي. د حل لاره یې دا ده چې په ځان سورت فاتحه ولوله او په الله تعالی باندې توکل وکړه. په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې هم جادو شوی و تر څو ملت یې صبر زده کړي. یوه ښځه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته راغله او ورته وویل، ای د الله رسوله، په ما مرګي راځي، زه بېوشه کیږم، زما لپاره دعا وکړه. هغه مبارک ورته وویل، که ستا خوښه وي دعا به درته وکړم او که ته صبر وکړې ستا لپاره به جنت وي. څوک چې په مصیبتونو صبر کوي د هغه لپاره جنت دی، او څوک چې جادوګر ته ولاړ شي اجر یې هم ضایع شو او له الله تعالی سره یې شرک هم وکړو.